ستا د ټوپکو بدمعشي به پې خم ختمه کړمه زما قلم کې دومره زور پروردګار پرېښودی او ځان سره وړم د پښتونخوا ښکلي چمن له ضرور هلته یو باغ کې مې وړوکی شان چینار پرېښودی او زه در نظم ملګرو څه کې مجبوري ده ډېره خدای ګو په کور کې مې وړوکی رور بیمار پرېښودی. السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه ستاسو خوږ ورور ستاسو ملګری کامران خان کامی یم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ اور خوشحاله یې، چېرته خو مې خوشحال آباد اور کامیاب اوسئ. ملګرو دا زما یو څو شعرونه یې تاسو ټولو ته ډالۍ کوم، څوک چې اوري یو څو شعرونه چې نن بیا تللی وم مزار له د جانان زه، نن بیا تللی وم مزار له د جانان زه او پر ورو روان په لار د قبرستان زه، لرې لرې نه مزار ته په کتو شوم، بیا سر ټیټه ور روان شوم په خفګان زه، چې په قبر یې نسکور ور پرېوتلم په مثال شوم په شان لکه زعفران زه، خاورې مې په دواړه شونډو باندې ښکل کړې بیا ترې رو رو را روان شوم په ارمان زه، نو ورځ مې تېره په سلګو کړه یار د غمه، شپه چې راغله لکه پروتم په ویران زه، ټوله شپه زه جړېدمه خندا نه وه په ورباندې سوځېدمه د هجران زه، نو هیر مې نه و خیر به نه کړم کامي خانه، چې تر څو ګرځم ریحې ګریوان زه. ډېره مننه، خوشحاله او آباد اور کامیاب اوسئ او چېرته هم یې خوشحاله اوسئ. دعاګانو کې یاد ساتئ، زه به هم دعاګانې کوم. اجازت راکئ، ستاسو ورور ستاسو ملګری کامی خان ستاسو د خپو خاوره. سلام. یا جدائی راغله مرګ راغلی د زن کدن سلګې پتا پسې وخما، یا مسافر ما وجن خاوندا د کور مېرمنې انتظار ورته کوینا، یا د دنیا باد را باندې لګي د یار په قبر سپینه لیټالې وخینا.